بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره نن په فوټوشاپ کې موږ دا زده کوو چې څنګه یو عکس ته موږ کوټ لګو. اوس ګوره دا عکس ته ستا کنه دې ته ما څه لګولی دی، دا کوټ مې ورته سیټ کړی دی. اکثره کس خانو ته چې لاړ شي عکس وباسي، نو تا ته چې عکس وباسي تا ته وایي چې دا یخن ته ورته وایي چېرې ما ته کوټ ولګوه، خو داسې نه چې دلته تا باندې کوټ اچوي، خو هلته څه وکړي تا ته وایي دغه هغه چې دی کالره دا لاندې کړه، یا درته دا غاړه خلاصه کړي لږ داسې لاندې کړي، عکس درته وباسي. بیا دوی څه کړي دا کښېني دا کوټ سټایلونه دوی ولري، کوټونه لري، کوټ راواخلي ستا کمپیوټر ته واړي کوټ درته دلته څه کړي سیټ کړي او چاپ یې کړي راواړي. نو داسې موږ او تاسو دا څنګه کولی شو چې فوټوشاپ کې یو عکس ته په دې شکل کوټ څه کړو سیټ کړو. صحیح ده. اوس دلته ګوره اوس مثال په طور دا عکس دی، ته لاړې ته ورته چې ما ته څه سیټ کړه دې ته کوټ ولګوه. دې عکس ته اوس کوټ په اسانه ځکه سیټ کېږي چې دلته ګوره غاړه خلاصه ده، ته دا بټن دلته بند وي بیا لږ مشکل بیا دې ایډیټ ډېر په سختۍ کېږي. هغوی هم همداسې چې کوي عکس درته وباسي دا باندې ښکته کړي. نو دلته اوس ګوره ما سره په ډسپي سي کې په ای ډرایو کې په پکچرز کې دلته وګوره فور فوټوشاپ کې دا کوټس ډیزاینونه دلته ما سره شته دی، دا داسې کوټ ډیزاینونه دي، دا تیار انټرنیټ نه هم راغستی شي، دلته هم شته دی ما سره، دا هلته کېښودل کېږي. مثال ته راځي دلته دا خپل عکس په فوټوشاپ کې دې ځینې اوپن کړې، صحیح ده، ته غواړې دلته کوټ سیټ کړې، نو دې ته ګوره کوټ څنګه سیټ کېږي، طریقه یې څنګه ده، ډېر اسانه ده. ګوره دا عکس ما راوسته، صحیح شو، راځم فایل ته اوپن ته راځم، مثال په طور دې نه د یو کوټ ډیزاین هم زه رااخلم، فکر وکړه زه دا ډیزاین راغلم یا دا شعار یو چې خوښ و، دلته صرف پې کلیک کوه. اوس زه ورته وایم چې زه ما دا پکار دی، دا مې اوپن ویت کو فوټوشاپ سره، صحیح شو، دا مې خلاص کو. اوس اول به زه د دې لیر لاک به خلاص کړم، بیا به شم میجیک بین ټولز ته دې دا بیکګراونډ به څه کړم ډیلیټ به کړم، صحیح شو. بیا به کنټرول ډي سلیکټ موو ټولز به والم، دا کوډ به دلته څه کړم کېږدم، دلته چې کېږدو شفټ ونیسه داسې برابر یې کړه، سیټ یې کړه په دې شکل څه کړه سیټ برابر به یې کړه، دلته به مثال برابر کې اپلای کړه، دې خوا شفټ ونیسه لږ دلته هم کش کړه، صحیح ده، په دې شکل دلته هم په دې شکل کش کړه، مثال یو سیټ ته دې برابر کو دلته کېښودلو دلته، صحیح شو، اپلای کړه. اوس دلته راشه مثال په طور دې خوا ته سیټ کول دي، دې خوا ته، نو موږ به څه وکړو لږ به زوم کم کړو، کنټرول به ونیسو، دا نقطه به دې خوا ته څه کې راکش به کې لږه، او کنټرول به بیا ونیسو، دا نقطه به دلته هم داسې څه کې سیټ به یې کې په کنټرول په ذریعه، صحیح شو. اوس دلته دا مثال ته چې صحیح ده، دلته ګوره لږ توروالی لري که نه، نور څه مشکل پکې درته ښکاري نه، نو موږ به څه وکړو دا کوډ به انتخاب کړو، په دغه ماسک اپلای کړو، ماسک چې اپلای کړو ده به دا زوم را نږدې کړو، دلته مثال اریز والا یا برش ټولز والا دا پې د څه که مثال پاک کړه، دلته راشه اریز ټولز به واخلې، دا به دې نه څه کې پاک به یې کې په دې شکل. ګوره کوډ انتخاب کړه داسې یو منټ، دلته ګوره زه به دا ماسک انډو کړم، دا ماسک لاک به زه خلاص کړم، انډو دا به اول دلته مثال دلته مې سیټ کو، صحیح شو، کنټرول منفي کنټرول نیسم، مې شفټ نیسم، دې خوا یې لږ داسې راکشو، او دا نقطه دلته لږه راکشومه، که زه هېڅ ایډیټ ته ضرورت هم ونه لرم، مثال دا مې دلته کېښودلو، لږ یې لاندې راولو، دلته به داسې سیټ کو ایرو کیز په ذریعه، دا به لږ داسې کش کو دې خوا، اپلای کړه، دلته یې لاندې راوله، صحیح شو، دا دلته سیټ کړه. اوس دلته راشه مثال ته دا غواړې پاک کړي، دا عکس لاک ختم کړه، په داسې اپلای کړه، ماسک اپلای کړه، ماسک چې د اپلای کړو راشه اریز ټولز والا دا دې ځینه پاک کړه په دې شکل، یو بخې برش ټولز والا دا دلته څه کړه برش ټولز، دا انډو کړم، دا به دې ځینه څه کړو موږ پاک وکړو. اوس د برش څه شی کم دی، اوپیسټي کمه ده، دا به زه انډو کړم واپس، او موډ به څه والم نارمل، دا به په دې ولې دا بیکګراونډ پاک کړئ، صحیح شو. په داسې به څه وکړو، دا به برش ټول به دلته څه کړو استعمال وکړو، زه به دا انډو کړم،
برش سایز به لږ وړوکی کړم دلته ولږ برش استعمال کړم په دې شکل دلته هم دا برش ټولز استعمال کړم دلته راشه کوټ انتخاب کا مثال دا لږ دې خواته راوړه صحیح ده دا کنټرول منفي ورڅخه به کې دلته څه جوړی کا به کله مثال په تور دی خواته لږ راوړي د سیټ کا اپ ډاون کا مثال ته چې لږ اپ شي ډاون شي چې اپ ډاون کولای شي څو کا به کله ته چیرته ساغي موډ مور سره د کوټ موډ دلته چینج کړل ته نشي د سره مثال کوم موډ صحیح کاری دلو دلته به موډ هم ته اپلای کولای شي عکس ته عکس منظم دی نور دلته چیرته غلطی لیدل چیرته دلته اوسه چې دا غزل څه شوی دی راوته غوندل ترشه دا هغه ټولز واخله اریز ټول والا دا زیاده تاسو کوي دیز نه پاک کړل یا برش اریز دلته هم چیرته سر تخکاری دلو دلته اریز ټول استعمال کا په دې شکل ډیزاین څه شو برابر شو اوس دا د سیف په مثال ته دراو ایکسپورت ته پی ان جی ته واره په ډیسکټاپ د کیو خپل ته مثال ورکو حبیب پکچر دا اوس د پیدا خاصو باندې په ورکه سکه چاپ دا وسنګ کې ګوره ورته کنټرولن دیوالو صحیح شو کنټرولن د شدلته F5 فرق واخله فوټوس کې دا د فوټوس سایزونه دي دا د فوټو ورکه چې د تا کم یو اندازه تاسو راغستي دلته والا یا پرنټ راشه اکثر F5 فرق دي د F5 فرق ودلته سکه راوړل F5 چې دراواغستلو اوس د دې فوټو سایز دلته مثال په تور کوم وې شو ورته سرچ کو پاسپورت فوټو چشل سایز دا سایز دی مثال ګوره مثال ایمیج ترې شدل ته دا سایزونه دي اوس مختلف سایزونه دي دا ایم کې د ملي میټر کې د انچ کې د دلته وګور دا مختلف اندازې دي 2 پر 2 انچ مثال ته برې شدل ته فایل ته برې شو پنته مثال د خپل عکس بدل تر واخلي ډیسکټاپ ته برې شي مثال د پکچر ما راوغستلو ایمیج سایز ته برې شي ایمیج سایز څومره دی انچ ته واره څومره دی 2 انچ مثال زدا کوم 3 پر 2 کوم 3 پر 3 ځه انټر به وایي د څه باندې سایز څخه جوړ وایي صحیح شو یا کله څه نه جوړه مثال په تور سمپل دلته کنټرولر ته انتخاب وکړه او دیز نه موو کا دلته راشه دلته کېده څه شو دلته کېده دلته چې د کې خدلو شیفټ ټول ساده سایز څخه وړو کې نورمال خپل سترګې مې چې دومره د پاسپورت سایز عکس ده صحیح شو کنور مو کې سنور مو کې په دې شکل یو دلته کې د لګ ورته سټروک ورکا انتخاب کړه ته سمپل سټروک تور ورکا چې دا کله کټ کول وخت کې څه مشکل نه وي دلته ورته یو سټروک ورکا یا ورکا ته دوه ورکا د څه وړو کې غونډه ورکا سټروک ورته انتخاب بس سو کې الټ بونی سي او بل کاپي الټ بونی صدا 2 کاپي مثال په تور الټ بونی صدا 3 کاپي په یو ورکه سمره تو باسه دلته سایز څخه ورته جوړ کړه دا بل سایز شو مثال په تور دا واخلا دا سم د څه غواړي سه پرنٹ کې دې طرحه فایل ته ډایرکټ پس کلیک کا پرنٹ کلیک کړئ نه ته پرنٹ کولای شي دا د پاسپورت یا مثال کا صورت دی پاسپورت فوټو سایز یا د څه وخت څخه کوټ راته پکې دا اول کوشش کو چک سره په خکه مرو باسي کالر اخلاص کړی او که کالر اخلاص نه نو به بل هم د څه جس کې خلک بشانته برش او دینه به کار اخلي او دا وګوره من سمپل دا څه کو ایډیټ کو په دې شکل صحیح به نور که تخپل عکس ته هغه ورکه مثال برایټنس ورکه دلته راشه په دې کلیک کا دیز نه تراشه کلیک کا برایټنس ورته ورکول شي چې سپین ښکار شي دلته برایټنس ورته انتخاب کا بس دا چاپ کو نور مشکل نه لري که بیک گراوند بل رنگ واړي بیک گراوند خو چینج کولای شي نور په دا اوس چیرته ایسته هغه درته ایډیټ کړو مخکې صحیح پک کړو رنگ کې دا خو بلر ملر استعمال کړی دی فلټر کې نور ته خو ما غشې دي صحیح ده